بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مینوالو، زه شیر علی خان بشرخیل د ملکن ټی وی په شیشه باندې یو ځل بیا تاسو ته مخاطب یم. نن به موږ د مدین په بازار باندې ویزیټ کوو، د دکاندارانو مسائل او د بازار د مسائل په اړه باندې به خبرې کوو. نو راځئ موږ سره اوسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. لټول نمکې خدای ملکن ټی وی والا شکریا ادا کوم چې هغه راغلی دي او د خلکو د حالاتونه ځان خبرې. زه به سید د مدین بازار ټریډ فیډریشن صدر ساسو مخه د مخاطب یم. دلته دوی زموږ نه تپوس کوي، نو د حالات خو چې تملون دي چې ورځ تر ورځه هر څه ګرانیږي. ګورنمنټ له طرف نه چې کله نن زموږ ټی وی صاحب مخکې محدود تداویل دي او نن ورته زه بیا د ټی وی په دغه باندې وساست منده خبره کوم که چېرې دوی زما د اجازت نه بغیر دغه شان په بازار باندې راغلل لکه څنګه چې نن راغلي وو، نو زه به د دوی خلاف احتجاج کوم، بازار به بندوم ځکه چې اللیګل یو څه دي. نو زه کو زما پلار ولې دی ابر ایس سب راغلی وو. سکندر خان ډیر قدرمن کس دی، زه اوس تر په بازار باندې وګرځېدم. نو کم څه چې هغه دا ورن مې دا په خپل تو ګرځېد خلک ورننګه، نو زه د عوام هم مشر یم. که چېرې یو دکاندار غلط کار کوي، نو زه دکاندار مګر نه ما، لیکن دلته تاسو ته پته ده نوی نوی کسان راځي او په دکانونو باندې څوک وایي زما لس لکه روپۍ والا شل لکه روپۍ والا، نو مالک دکان ته هم زما طرف نه دا درخواست دی چې دا به داسې نه چې ته به لکه دلته زموږ یو نظام دی، یونین دی. زه بې سید مدین بازار ټریډ فیډریشن صدر یم، زما سره نوره کمیټي شته، نو دکاندارانو مالکانو ته هم زما طرف نه دا درخواست دی چې دا به داسې نه کوي چې ته به خپل کور کې کرایه جوړې. پروس کال 15000 او نن راځي زه به 2000 عالم هغه کې به قانون مطابق کار کوي، کنه زه به ته خپل تراجم دا داسې نه شي کېدی. او زه انتظامیه ته هم زما طرف نه دا درخواست دی چې هغه هر شی روزانه ګرانیږي او دی راځي د هغې تپوس نه کوي، خو دکاندار داسې را نه شي. نو ما به له ځان سره علی بی سید یو مشر زه به سره ګرځم، کس چې د کم کس چې غل دی هغه له به د غل سزا ورکوي او کم کس چې هسې یو جرم نه لري په هغه من جرم خېجي، نو زه به د هغه تپوس کوم چې تاسو مدین ته راغلي په څه راغلي، د مدین نه څونه متاثر یې، دلته ښکلاګانې علاقه څنګه ده او د دې خلک څونه میمن نواز دي، د دوی سره به خبرې کوو. جی السلام علیکم. سلام زه ملکن ټیم شکریا ادا کوم چې هغه دلته راغلی د مدین ته. نو مدین خو ډېر ښایسته علاقه ده، ډېر سپینوالی ده، پکې اوبه هر څه پکې زیات دي، بس سہولت پکې هم ډېر زیات دی. بس یو لکه روډونو حالات خراب دی، روډونه کارونه نه دي شو، مهنګایي سیوا ده ځای په ځای، بس ایس لکه څه کارونه مارونه نه کیږي. تاسو به کم ځای ته پخپله ده؟ کم زه پخپله د خال ډیر ته مرګری یم، دلته راغلی په چکر باندې. یو کورم دلته په شاګرام کې دی مدین کې، او یو ولته دی نو دلته مدین زما ډیر زیات وخت دی. سیل زینو بګشتہ ډیر زیات دی، بدر زینو نمونه والا سیل، بس سیل گب جب گوین جب بکیم دا بارین بکیم دے کالان دے او دسی ډیر زګونه دی چرای د بګی دا مدین چرای. دا وخت موږ سره په مدین بازار کې د مدین سره دکانداران تاجران برادران برادری ولاړه ده، د هغوی نه به تپوسونه کوو. اول به د هغوی نه زموږ دا تپوس وي چې د مدین حالات مخکې څنګه او د هغې په نسبت باندې څه کالې څنګه دي، مهنګایانې بېروزګاران او د دوی په دوکانونو باندې او په کاروبار باندې څونه اثر پرېوتی دی. د هغې نه وروسته بیا موږ دا تپوس کوو چې په مدین کې څونه مسایل دي، ځکه چې موږ سره چې کوم مخامخ ملګری ولاړ دی دی د یو ویلج د یوت ممبر هم دلته، نو دوی نه به تپوسونه کوو. جی مهرباني شیر خان صاحب، ستاسو ستاسو ټیم او اسپیشلی د ملکن ټی وی چې تاسو نن د مدین بازار طرف د دې غریب عوام د دې بیوسه عوام هغه اواز چې کوم دی تاسو خپل چینل په شیشه باندې راوستو. مهنګای خو شیر علی خان صاحب ستاسو وړاندې را تبدیلی را هغه کوم څومره بیانو کوم سهار شروع کوم ماښام پورې بیانو هغه ورځ به ختم شي، خو د مهنګای هغه خبرې به ختم نه شي. ډالر ستاسو د مخې دی، د چینو ریټونه، د غلو ریټونه، د دالو ریټونه ستاسو د مخې دی. عوام بالکل خودکشۍ ته تیار دی، په دې پوزیشن باندې دی عوام. د هر شي د کرایانو د ډیزلو د پټرولو قیمتونو که تاسو معلوم کړئ، نو هغه د اسمان سره خبرې کوي. عوام بالکل چغی لراغله نور مسائل نور د تخت مسائل چې خان صاحب یو خبره سي تاسو د چینل په وساتت سره د خلکو په ذهن کې راوسته غواړم. مونږ ته دلته غټه مسله د هسپتال له د هسپتال دا پوزیشن دی چې هلته کې کنن ته مریض وي سي سیرنج پکې نشته، کته مریض وي سي ا چې کم ګنڈیا ګنڈل تار نه هغه ځان د باندې راولي. په دې وړ کې دلته یو افغانې راغله مالدارو، نو مونږ ورته سیمینت زاري وکړه. هغه مونږ لا په 1600 روپۍ باندې هغه ویکسین اغستیو،
کم چې خلک د سپو هغه خلک وچی چی وي یا کم مار چی ولې وي نو مطلب هغه موږ واغه ویکسین اغستیو بیا هغه ختم شو مطلب اسپیتال موږ په چندو باندې چلو دین علاوه چې نور کمالدار خلک راځي موږ په دزان چاته موږ یو د اسپیتال لډراپ والا چاته موږ د اسپیتال سیرنج والا چاته موږ یو شاته بشد اسپیتال زموږ دغه پوزیشن د شریلی خان نه کار نه کوي بس اسپیتال کې سیات موږ کار کوي سیات موږ کوم کار کوي خوشی زونه نشته ډاکټر ته ګونه نشته یا د اسپیتال انچارج ته ګونه نشته عمل شته انچارج د اسپیتال شته عمل شته بابوګان شته کم نرسان چې دغه کار کوي خو په اسپیتال کې څه شي نشته مده مال در کې پاز په خوا به زمونه ایکسپورت کړي دا یو ایتا او دغه ته میډلیس کانتریز ته او بلکې دغه ته یورپ کانتریز ته زمونږ ملک نه دا کم غوز چې دی والنټ والنټ کم دی دا به ایکسپورت کړي دا نو وس زمونږ د حکومت سترګې یعنی دې طرف ته نشته چې دغه غا امپورت بند کړي او زمونږ خپل مالونه خپل زر مبادله زیاته کړي او دنیا ته یو مونږ هدا ټول نمک کې د ملکن ټوی شکریا ادا کو چې په دې اړه مونږ سره خبره کوي کاروباری لیا سره مونږ به دا خبره وکړو چې مخکنه به نسبت وس کاروبار ډیر زیات کمزورې شوی دی او داغه وجه دا ده چې ماشاءالله د پاکستان ټیک نه دی او دویم خبره دا ده چې د خلکو سره پیسې نشته زمونږ کاروباری لور ډیر زیات کمزورې شوی دی او کاروبار بالکل د نس برابر دی زدا ملکن ٹی وی شکریہ ادا کوم چې تاسو را لای او موږ نه تپوسونه کوي بے روزګاری خو جی سیوا شوی دا بلکې پال پاکستان کې سیوا شوی دا سواد کم سیوا دا خدا دا چې دا د خدای پاک طرف نه بس ازمایښو نه پوم باندې کله عدالت پوم باندې سیلابونه راشي کله چې کم دینو یو عذاب راشي کله بل راشي دا خدای پاک طرف نه مخلری بهرحال موجوده وخت چې کم دی روزګارونه بنتیهای کمزوری دے ټول کاروباریان خلق چې کم دے زغپلم دکانداري مو کاروباریان خلق تیز یا پریشان دي زمونږ دل تک ارڅ پټه په باندې دي کاروبارونو هیڅ مزه نشته مهنګي ده بیروزګاری ده او هر طرف ته خلق پریشان دي لکه او دا سوچ کوي چې مطلب تیر ګورنمنت نه خپو چې هغه خناوز دی ګورنمنت نو مطلب مایوس دي خلق چې لکه تاوزه پوره دغونه شو لکه څه خلقو د فار مطلب د فلایو او د دغه کا بیروزګاری انتهایی سیوا جی مینوالو تاسو د مجن د خلکو خبرې واوري د عوام د خبرو خبر شوی موږ سره تاجر برادرۍ مرګروم خبرو کې انټرپریټیشن صدر چې کوم هغه موږ سره خبرې وکړي دکاندارانو ستونزې موږ تاسو ته خوړلې ملکن ټي وي سبسکرایب کړئ نن هم لایک کړئ شیر کړئ د مرګرو سره او وی ګورئ د بل پروګرام پورې د شیر علي خان بشرخیل د اجازه غواړم د لوی الله پامه.